ستړي مشه د دې ونه د لوب په غاڼه کې په لندن کې داسې یو جیم پاډر راپول لرو چې ټول سامانونه د چړول ویل شوی اوسپنه جوړ شوی دی. یو معلول برتانوي ځوان کیسه ګورو چې غواړي د خپل ژوند نیمګړی ارمانونه پوره کړي. د لوب ورځنی خبرونه حمله رو خو پایل د اروپایي سیالۍ د لوب پر مهال وشکو. د اروپا د چمپیونز لیګ او اروپا لیګ فوټبال سیالۍ د نیمه پای لوبو مهالویش نن اعلان شو. په چمپیونز لیګ کې د تیر کال اتل ریال مادرید له بایرن میونخ سره مخامخ دی او لیورپول به له روما سره لوبه کوي. په اروپا لیګ کې بیا د پام وړ نیمه پای لوبه د اتلتیکو مادرید او ارسنال ترمنځ ده. دا دی په استودیو کې راسره حمید قیومی ناست دی چې د لوبو او لوبډلو ته یې پام ډیر وي. نو حمید جانه ښه راغلې. که تاسو راته وایئ چې دغه چمپیونز لیګ او یورپا لیګ کومه لوبه ډیره د پام وړ ده؟ که لومړی درته په چمپیونز لیګ وغږیږم، د کاغذ پر مخ کې وګورو ریال مادرید او لیورپول دوه هغه لوبډلې دي چې پام به ورته ډیر وي. لیورپول له روما سره مخامخ ده. فکر کوم روما هغه لوبډله وه چې لیورپول به له مهالویش وړاندې غوښتل چې دوی سره په نیمه پای لوبه کې مخامخ شي. نو دا دی دوی نیمه پای لوبه کې روما سره لوبېږي. روما که څه هم بارسلونا ته په منځ لوبه کې ماته ورکړه، خو فکر کوم لیورپول چې دی د هغوی برید او دفاع دواړه پیاوړي دي. نو دغې پیاوړتیا سره په کتو به دوی په نیمه پای لوبه کې روما ته وکولی شي ماته ورکړي. بل پلو ریال مادرید چې د دوه کال سر په سر د چمپیونز لیګ تل بلی ګټلې ده، هیڅ یو لوبډلې تر دې وړاندې دا کار نه دی کړی. دوی دا فرصت لري چې دریم کال هم وګټي، خو دوی چې کومې لوبډلې سره مخامخ دي بایرن میونخ، هغوی هم په 2013 کال کې دا تل بلی ګټلې وه او هغه هم د اروپا یو ډېره پیاوړې لوبډله ده. نو هغوی دپاره به لوبه یو څه سخته وي، خو زه فکر کوم چې زما اټکل به دا وي چې سږ کال به د چمپیونز لیګ د تل بلی پای لوبه د لیورپول او د ریال مادرید ترمنځ وي. او فکر کوم په نړۍ کې د فوټبال ډېر مینهوال هم داسې غواړي چې دغه دوه لوبډلې په پایلوبه کې وویني. په اروپا لیګ کې که وګورو، اتلتیکو مادرید ارسنال تر نورو لوبډلو پیاوړي دي او مخکښ دي، خو که دغه دوه لوبډلې په نیمه پایلوبه کې سره مخامخ کیږي لکه څنګه چې مهال ویش کې هم داسې وشول، نو دوی کې چې هر یوې لوبډلې دغه لوبه وګټله، نو دا به د سګندې اتلبلې ګټلو لپاره هم غوره لوبډله وي. ډېره زیاته مننه امید جانه. تیر کال برتانوي بیلی مونګر ته د راتلونکي لیویس هاملتون په سترګو کتل کېدل. لیویس هاملتون د موټر ځغاستې یا فارمولا 1 اتل دی. بیلی 18 کلن و او د فارمولا 4 یو ستوری و، خو د تیر کال اپریل کې په موټر کې له یوې ډېرې بدې پیښې وروسته یې دواړه پښې له ګونډو لاندې پرې شوې. د ده بیا رغېدل او کلک ارادې ډاکټران حیران کړل، خو بیلی به بیا خپلو مینهوالو او لیدونکو ته له پیښې وروسته په لومړي ځل موټر وچلوي. بیلی ویز نومیږي، هغه نوم چې غوښتل وی ساتي. نه میاشتې کېږي چې د بیلی مانګر پښې له یوه ټکر وروسته ترې پرې شوې. دا د ده وروستی تمرین دی. تر دې وروسته به د موټر چلولو له ډرې سره برمنګم ته ځي. غواړم ښه ننداره وړاندې کړم او فکر کوم موږ ډېره ښه ډله لرو، ډېر تکړه کسان لرو چې ننداره وړاندې کوي. هیله لرم چې هر څه سم پر مخ ولاړ شي او موږ وکولای شو پرې وویاړو. کله چې د بیلی فارمولا 4 موټر په اپریل میاشت کې له یوه ولاړ موټر سره ټکر شو، ډیر ناهیلی شو. یوازې مې غوښتل له هغه حالته ژوندی ووزم. هغه وخت مې یوه داسې شیبه ذهن ته راغله چې فکر مې وکړ شاید نور موټر ونشم چلولی، خو بیا مې هم پوره ارمان نه دی رابدل کړی، دا چې غواړم فارمولا 1 موټر چلوونکی شم. نو اوس دی څنګه موټر چلوي؟ کله چې تاسو په عادي ډول پیډل چلوئ، نو له خپلو خنګرو کار اخلئ. خو زه خنګری نه لرم، زه یې په خپلو ورانو کنټرولوم، یوازې ټیله کوم. له آټو سپورټ نړیوالو لوبو وړاندې بیلی ته ټیری ګرانټ روزنه ورکوله. دی د نړۍ یو له تر ټولو تکړه موټر چلوونکو دی. هغه کنټرول چې دی اوس له خپلو مصنوعي پښو سر لري، په رښتیا ډېر په زړه پورې ده. د بیلی ملاتړ د میشن موټر سپورټ په نامه یوه خیریه موسسه کوي، یوه داسې موسسه چې له ټپي نظامیانو او ښځو سره مرسته کوي چې د بیا لپاره موټر وچلولی شي. نو د ده کورنۍ د ده په اړه څه فکر کوي چې دی اوس له ویلچیر یا سیارې څوکۍ کار اخلي؟ زما مور ویریږي، خو که زه دا کار ونه کړم نو نور به په ژوند کې څه وکړم؟ زه باید په خپل ژوند کې یو مثبت څه وکړم. دوه هندي لوبغاړي راکش بابو او عرفان کلوتم توړي وروسته له هغه بیرته خپل هیواد ته واستول شول چې په اپارتمان کې یوه ستنه موندل شوې وه.
هندای لوبډلې یو خبری کانفرنس ته وویل چې دوی به د کولوتم توړي په دوسیې اعتراض وکړي، ځکه چې دوه همستن د بابو په بکس کې موندل شوی و. د فیفا مشر جیان انفنتینو وایي چې غواړي قطر کې د 2023 کال نړیوال سیالۍ کې د لوبډلو شمیر ته 8000 ډالر لوړ کړي. دا په دې معنی چې کېدای شي ځینې لوبې د خلیج په نورو هیوادونو کې لکه کویټ کې هم ترسره شي. انفنتینو په بونس آیرس کې یو کانفرنس کې دا وویل چې د لوبډلو د شمیر زیاتول له اوسنیو 2 ډالو یو په زړه پورې خبره ده. د لندن په ختیځ کې مرستندوی ټولنې داسې یو جم جوړ کړی دی چې ټول توکي د هغو چړو له وسپنې جوړ شوي چې پولیسو له مجرمینو راټولې کړې وي. خو پوښتنه دا ده چې دا جم به د لندن د چړو د جرمونو زیاتېدونکې کچه راټیټه او په دې اړه د ځوانانو فکر بدل کړي او کنه. دا جم له هغو چړو جوړ شوی دی چې د لندن له سړکونو ټولې شوي او بیا ویلې شوي دي. د دې پروژې موخه دا ده چې د چړو د جرمونو پر وړاندې د خلکو چلند بدل کړي. په لندن کې د چړو جرمونه په 2 کلونو کې اوس تر ټولو ډیر دي. هر میاشت له سړکونو پولیس بې اندازې ډیرې چړې ټولوي. یوې خیریه ټولنې چې د اوسپنې جنګیالي بولي غوښتل ټوله اوسپنه د ځایي خلکو لپاره چې د چړو جرمونو اغیزمن کړي دي په یوه مثبت څه بدل کړي. Young people is not ډیر ځوانان د وسلو ګرځول بد نه غنی، نو موږ غواړو چې خلک وه څو فکر وکړي. موږ داسې احساس کوو چې په خار او هیواد کې کافی ځایونه نشته چې ځوانان ورشي او فزیکی فعالیت پکې وکړي. نو دوی چړې ویلې کړې او د لندن په ختیځ کې ځوانانو ته پر یو جیم یا د تمرین ځای جوړ کړ. دا ویډیوګانې پر سناپ چټ جوړې شوې او خلکو ته خی چې څنګه دا جیمونه وکاروي. لدې سره دوی مجبور نه دي چې یو شخصي روزونکی ځانته ونیسي، مجبور نه دي چې د جیم فیس ورکړي. جیم او روزونکی دواړه یې وړیا دي. د آنلاین یو روزونکی ډیریک ټوام دی. د چړې ګرځولو او جرم له امله په امریکا کې 10 کاله بند تیر کړی دی. ځوانان ولې احساس کوي چې چاړه ورسره وګرځوي؟ یو مهم دلیل یې د ځان دفاع ده، خو کله چې د ځواکمنتیا احساس در کې ډیر شي نو بیا د وسلې ګرځولو اړتیا نه ویني، ځکه پوهیږي چې ستا خپل بدن دومره پیاوړی دی چې مرسته درسره کولای شي. بدني ځواکمنتیا یوه ډیره ښه لاره ده چې له مخې یې ځوانان له سړکونو ټول شي. زه له هغو یو یم. دا تمرین د سړک جمناستیک غوندې دی. یوازې د بدن وزن پکې کارول کیږي چې خپل عضلات پیاوړي کړي. کله چې دوی دا تمرین پیل کړي نو بیا ورسره عادت شي او خوښوي. د ځوانانو لپاره تر ټولو ګټور سپورت دی. که غوسه او یا غوړې غچ واخلې، زما په شان خلک اوس دغسې ځایونو ته تلی شي او تمرین کولی شي. د اوسپنې جنګیالیو دا جیم وړیا او د رضاکارانو په مرسته جوړ کړ. لا وخته ده چې ووایو دا جیم به د چړو جرمونو پر وړاندې د خلکو نظر بدل کړي او کنه، خو دا ډله غواړي نورو ته ځایونه جوړ کړي. د لوبو خبرونه مو همدومره وه.